زما ډیرو محترم او عزتمندو، چې د علم فضیلت او د عالم مقام الله او دغه رسول سره فرمایلی دی، نو الله جل شانه خپل کله پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمای او قر رب زدنی علما، او آیا اے زما خوګه پیغمبره او داسې دعا وغواړه، رب اے رب زما زدنی زیات کا مال را علما، په اعتبار د علم سره ان علم را لډیر راکا. نو دا الله نه پس دویم نمبر او دویم درجه چې کوم شخصیت ته ملاو دا غا محمد رسول الله دی صلی الله علیه وسلم. په کل کائنات کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه دا الله نه پس زیات علم بل چا سره نشتا. او هغه ته بیا هم الله فرمای چې دا دعا ډیره ډیره غواړه، چې رب زدنی علما، الله علم می ډیر کی. او پیغمبر پاک فرمای مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا، اغه سړی چې د سره الله د خیر اراده او فرمایي، د سره الله د نیکه اراده او فرمایي، د سره الله خکې نزل به خدای سور کوي، يفقهه فی الدین، دل به د خپل دین پویا ور نصیب کی، د ته به د خپل دین پویا ور کی، د خپل دین علم به ور کی، د خپل علم نه به علم ورکی، د خپل حلم نه به حلم ورکی. علی رضی الله تعالی عنہ د علم فضیلت د شعر په انداز کې اظهار فرمایي، رضینا قسمت الجبار فینا، مونږه د الله نه د خپل رب نه راضی یو، اغه جبار، اغه خدای او اغه مهربان بادشاہ چ منګلې په تقسیم کې سره کړې دي، لنا علم وللجهال مالو، ډېر جاهلان او خلکو له مال ور کړې دي، او علي سي وای مونږه هغه رب نه شکر گزار یو چې هغه مونږ له په تقسیم کې علم را کړې دي. فإن المال يفني عن قريب، زکه دا مال زرد چې دا وا ختم شي او فنا بشي، وإن العلم يبقى لا يزال، او دا علم به همیشه د پاره باقی پاتې شي، او دې د پاره ختمېدل نشته. مفسرینو د آدم علیه السلام ته فرشتو سجده وکړه، او الله فرشتو ته حکم وکړو چې دته سجده وکړي. اوس جدو له آدم دا دومره لوی مرتبه او دومره لوی مقام آدم علیه السلام ته پس شي ملاو دی، نو ایدا دل خدای علم ورکړې دی، وعلم آدم الاسماء كلها، علم الاسماء خدای آدم علیہ السلام له ورکړې دی، سيزونو نمونه الله جل شانه آدم علیہ السلام ته خودل، چې دا اور دی اور او په جنا، دا وبدی دا وبو په جنا. مفسرین لیکلي دي چې پلیټ، کاسا، کاشوغا، سمسای، د خوراک سيزونه، میوه، فروټ، دا ټول نمونه آدم علیہ السلام ته الله جل شانه او خودل. نو دا یو علم دی د سيزونو، نو علم الاسماء، وعلم ادم الاسماء كلها، ادم عليه السلام ته ټول نمونه خدای او خودل. نو د دې علم په وجه الله جل شانه د عزت او د تعظیم او د مرتبه او د مقام خاون کو، او فرشتو ته وی چې د تسجده وکي، او د ته وی ان جاعلک فی الارض خلیفہ، زتا پس مکه باندې خپل خلیفہ جوړوم، ولی وجه صد تعالی مې خپل علم درکړې دي، دا علم په وجه. نو علم عظیم دولت دی، علم لوی سرمایه ده، علم هغه دی چې ما جاء من فوق، د خدای د طرفه نازل شوی دی زمکه ته د وحی په شکل کې. که دا علم نه دا الله په نظر کې بلی او سیز قیمتي وي، نو خدای به پیغمبرانو له ورکړې وي. ټول پیغمبران عالمانو، ټول صحابه کرام عالمانو، علم د دین تاغه فضیلت، علم د خدای او د رسول چې په هغه علم تخپل رب او پیجنې، خپل پیغمبر او پیجنې، خپل خالق او پیجنې، تهذیب او تمدن او پیجنې. زکه ابو ذر رضی الله تعالی عنہ ته پیغمبر علی السلام وای، دا روایت ته د ابن ماجی، یا ابا ذر، اے ابو ذر، لان تغدو
سحر وختي روان شاه فتعلم آیتا من کتاب الله ازده کا یو آیات د قران شریف یاد کا یو حافظ سره کینا یو قاری سره کینا یو عالم سره کینا او داغنه د دا قران یو آیات ازده کا خیر لك من ان تصلي 100 رکعت دا تا د پاره دا یو آیات یادول پیادا زدکول دا تا دا پارا بہتر دا پا دغا ورز دا دینا چی تا پا دقا ورز سل رکاتا نفلو کی خیر لکا من ان تصلیا مئت رکعتن نو سل رکاتا دا ورز تشپیز شواروس کی سو کولی شی سل رکاتا خوڑیر لوی حمت و طاقت گواری دا خدای پا لوی فضل باندے با یو انسان کئی گی نی پا خپل طاقت و قوت و کمال باندے حگرانا دا سل رکاتا نفل چو سړی دنیا ټک نه کوي ورس پری دی په مسله ودریږي اخر بس تړلی شي 15 پیتر رکعت ابو کی بس خوب باور شي ډډه واچي لیکن پیغمبر علی السلام یو آسان نسخه خي چې لاړ شي یو آیات د قران زده کا یاد کا قاری سیب تکې نه حافظ سیب تکې نه دا تا دا بارا د 100 رکعت نفل نه ډیر اجر لري ډیر ثواب دی چې 100 رکعت نفل وکي اول ان تغدو فتعلم بابا من العلم او تسهر وقتی لاړ شي اے ابو ذرا او زدکی یو باب د علم او دل تمخ کی پیغمبر علیہ السلام یو بل نقطه فرمائی عمل به او لم يعمل دا کم باب چې تا د علم زدکو د یو عالمنا په یو مدرسه کې عمل به او لم يعمل کپدې باندې ستا په دغه وخت باندې عمل ویو که عمل دی پنه ای خیر لک من ان تصلی الف رکعات دا یو باب چې تا زده کو دا علم دا تا د پارا بهتر دی په اجر او ثواب کې په دغه ورځ د 1000 رکعات نفلو نه چې ته په دغه ورځ زر رکعات نفلو کې دا د چا طاقت او قوت کې دي نو دا د علم باب دا او دس مسائل دي او دس کې جی فرض سونه دي دارا تلګو خایا واجبات سونه دي پکې سنت سونه دي پکې مستحبات سونه دي پکې مکروهات سونه دي پکې مفسدات سونه دي نواقض الوضو سونه دي او دس پکمو کمو سيزونو ماتيږي او دس کې ثواب پکمو کمو کارونو سره کمیږي او دس کې سنت سري چې دا او دس خشوع خضوع پکې زیات شي دا او دس فرایض سري چې بغیر دا غین او دس کیږي نه دا د علم په باب کې دا ټول سيزونه داخل دي او چې دا یو سړی زده کی دونه ټیم پنه لګي لس منټه په لګي یا په پاو وخت لګي په زر رکعات خو ته په یو هفته کې هم نشې کولې چې مسلسل شپه ورځ لګي اي نو علم دومره لوی مقام او دومره لوی فضیلت لري چې پیغمبر علی السلام ابو ذر ته وایي لاړ شه سحر وختي یو آیات د قران زده کا یا یو باب د علم زده کا نو دلته ابن عباس یې وایي چې علم زده کول چې دی دا د نفلی عبادتو نه بهتر ده نفلی عبادت دیتا پا اجر و ثواب کی نرزی سمر اجر و ثواب چی دا علم دے ابن عباس سے ہوئی تدارس العلم ساعتا من اللیل خیر من احیائها چی دا شپی لک شانتی ٹیم دا علم مسائل و دا پارا اخکل چی تا پاغی باندی پا خپل دین زان پویا کی دا دین مسائل ازدکی دا دین احکامات ازدکی چی ما تا اللہ قرآن کی دا کمو کمو کارونو دا کولو حکم فرمائی لے دے او دا کمو کمو کارونو نا اللہ جل شانو ہو زمان اکڑے ما دیتا اوامر و نواہی ہوئی نو دا مختزایات دا دین دی دین تانم دا تقاضا کی چی دا حکمون دا خودے ازدکا او دا پا عمل کی راولا و پا دے بندی راتا گو کا دا دین دے او منہیات چې سونه دي چې خدای په خپګی کې او خدای په ناراضه کیږي اغه نواهی اده ګنا کارونه اغه او پی جن او داغه نزان منی کا دا مقتضیات د دین دي نو ابن عباس رضی الله عنهما د پیغمبر علی السلام تر دې دی فرمایي چې د شپې لک شانتي وخت استل د علم د مسلو د زده کړې د پاره دا د ټول شپې د عبادت نه د دې ثواب ډیر دی چې ټول شپه الله ته په ولاړه تیر کې او په وی خوان دي لأن أتعلم مسألة أحب إلي من قيام ليلة أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه وي زما په نسبان دي یو مسله د دین از د کول چې یو مسله از د کم یو مسله لکه یو مسله صدا لکه ته د استاد نه تپوسو کی چیرې جی مان په مانزه کې دا غلطی شوې ده نو په دې باندې بزو سجده سه هو کوم کنه بکوم هغه تا ته وی چې سجده سه هو بکې یا بنکه بس دا یو مسله ده ابو الدرداء جلیل القدر صحابی دے د لوی مرتبه خاون دے لوی عالم دے هغه فرمای
چې یو مسله د چا نه زده کی د یو عالم نه د یو شیخ صاحب نه د یو قاری صاحب نه د یو مفتی صاحب نه د یو مولانا صاحب نه یو مسله زده کی د خپل دین نو ابو دردا صاحب وی دا زما په نسبت دی بهتر ادا د دې ثواب ډیر دی د دینا احب الی من قیام ليله چې تر ټول شپه الله ته په وی خباندې په عبادت کې تیر کی د دې یوې مسلې ثواب ته ډیر دی او ابو هريره سے بوئی لان اجلس ساعه فافقها احب الي من ان احيي ليله القدر ابو هريره مشهور صحابی دے ډیر روایت ته نقل دی په کتابونو په ذخیره د احادیثو کې دی فرمای چې زه لاړ شم د یو عالم او د یو علم او د یو دین په مجلس کې کینم او هغه کې زه یو مسله زده کم نو دا زما په نظر کې د ليله القدر د شپې د عبادت نه د دې ثواب ډیر دی شب قدر کې ذرا پاسم او شب قدر الله ترونه کم نو د دې ثواب د دې یوې مسلې د زده کړې د هغه شب قدر د شپې نه سیوا ده محترم الله جل شانه علم لچ کم مقام او کم فضیلت ورکړې ده نو دا د الله د طرفه چې کم نعمتونه انسانانو ته حاصلېږي او ملاويږي نو هغه دغه فضیلت او دغه مرتبه او مقام د علم نه علاوه بل سیستم نه حاصل ځکه کدا علم مرتبه او مقام په مقابله د علم کې د بل سیز وې الله جل شانه په پیغمبر علیہ السلام ته داغه حکم فرمایلی وي او د علم حکم او ته فرمای قر رب زدنی علما الا شابه پیغمبر علیہ السلام دا دعا ډیر غواړه چې رب زدنی علما اے رب زما علم زما ډیر کا پیغمبر علیہ الصلات والسلام نه پوښتنه وشوه چې بنی اسرائیلو کې دوه کسان دي یو پکې عالم دی چې هغه د دین د علم نه خبردار دی او بل پکی دا سے سڑے دے چی اغا عبادت گزار دے عابد دے وی سنگا عابد دے وی جی دا سے عابد دے چی ٹول اشپا پا عبادت کی پویخ تیر یو ٹول او رز رو جائی دنیا ٹک کار نکی دا غا عباداتو کی ازان مشغول کردے ازان مصروف کردے دے اے دا اللہ خوگا پیغمبرا ستاسو د دې دوانو باره کې څه خیال دی چې دې دوانو کې کم یو بهتر دی د الله په نزد نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وته فرمایي چې یو هغه سړی بنی اسرائیلو کې چې هغه ته د دین علم حاصل دی عالم دی او بل هغه سړی چې دی عبادت گزار دی ټول شپه عبادت کوي او ټول ورځ دی روزه نیسي د الله د پاره نو پیغمبر علیه السلام فرمایي فضل هذا العالم الذي يصلي المكتوبه ثم يجلس فيعلم الناس الخير فضیلت او مقام او مرتبه د دې عالم چې دا کوم عالم څه کوي فرض موس کوي او بیا کینی د قران درس کوي د حدیث او درس کوي یو مجلس لګی چې خلکو ته خیر ورورسي خلکو ته د قران او د حدیث او د دین پوها ورورسي د دې فضیلت ته زما په مخ کې دا خبره کوي چې د دې فضیلت په هغه عبادت گزار باندې څنګه دی نو پیغمبر علی السلام وته وی علی العابد الذی په هغه عبادت گزار باندې یصوم النهار چې د ورځې روزه نیسی او یقوم اللیل او د شپې ټوله شپه الله ته په عبادت کې رونی ک فضلی علی ادناکم د دې دواړو مثال دا سې دی چې د دې عالم په دې عبادت گزار باندې فضیلت دا سې دی ای زما صحابو لکه زما فضیلت چې پتا سو باندې زه خود ټول پیغمبرانو سردار ما ټول پیغمبران په مسجد اقصا کې زمانه شاته ولاړو ما پسې زما په اقتدا کې مونږ کړي دي په تاسو خو په درجه کې د هغه پیغمبرانو نه ډیر چې کم دی په مقام کې ښکته یې نو په تاسو باندې چې زما فضیلت شي نو سوچ کوه چې مقام او مرتبه به سونه اوچته یې د قصی او عبادت گزار نو دا وجه صدا چې دله الله د خپل علم نه علم ورکړي د پیغمبر وارث جوړ کړي دي ان العلماء ورثه الانبیاء عالم دا د پیغمبر د پیغمبرانو وارثي و ان الانبیاء لم يورثوا دینارا ولا درهما پیغمبر خپل وارث د مال د درهم او د دینار نه جوړي بل ورثوا العلم پیغمبر خپل وارثانو ته په میراث کې خپل علم ورغی د دین پوها ورغی او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمای د ترمذی شریف حدیث ته چې فضل العالم علی العابد وې دا عالم مثال و یو طالب علم له یو استاد یو کانه ورکو چې دا د وتوی چې جی بعض خلک عالم ته ډیر سپک نظر گئی او عالم پس سپور استغی وې او عالم پس شاته ټوکه مسخره کړي استاد دې باره کې څه خیال دی نو دې استاد دې شاګرد له یو کانه ورکو ول دا کانه یو سا او بازار تلاړ شه او دکاندار ته ودرېګا دکاندار ته وایي چې بده تعالی صدر کی دے دا سبزی دکاندار لورغه
اکانه قیمتي غانه دي هغه ته وی مال غازر واچوا هغه ول یو کیلو دو کیلو غازر یو تللی اشرف علی تنوی صاحب خپل ملفوظاتو کې دا واخیلی کلی دا و چې غازر یو تللی نو دا ولا دا غازر په قیمت کې دا کانه ورکو بس هغه ته غازر واپس واغستې ول کې پیسې در سری پیسې راکړه دا غازر بدرکم کری دا کانه دی واپس ول زپ دې سکوم دا خو زما دا غازر قیمت نه دی بس دی واپس راغی استاد لویل صاحب هغه راته داسي ویل ویل خزه اوس بیا بازار ته لاړ شه یو بل دکاندار لور شه او هغه ته دا کانه وخایا دی لاړو یو دکاندار دی د منیارې دکانه دی چې هغه ته دا کانه وخولو هغه چې دا کانه داسي واړو راواړو ویل دا خو قیمتي کانه ښکاری ویل زه به تاله په دې باندې د زرو درهمو سودا درکم ایک هزار درهمو باندې چې څومره سودا کیږي او عمر به زه تاله په دې کانه درکم ویل خسه به ټیک د کانه واپس راکه واپس خپل استاد لراغې ویل اوس لاړ شه زرګر لا اندر شیر ته لاړ شه او زرګر کی په اندر شیر کې یو زرګر دکاندار ته ودرېږه او هغه ته دا کانه وخایا وته چې په دې به ته مال جی سر راکې زرګر چې کانه وکتو نو زرګر کانه وپېژندو چې دا خو قیمتي کانه دی ویل زه به تاله په دې باندې د پنځوسو زرو دینارو سودا درکم پنځوس زره دیناره په کروڑونو روپۍ جوړېږي دا هغه وخت سره ویل خاصه مال دا کانه واپس راکا استاد لراغه ویل جی زه خو پدی پوی نشم دې دریو دکاندارانو د دې کانه قیمتو لګاو ویل بچي د قصي د زرو قدر د زرګر سره ای د نیک سړی سره به د نیک سړی قدر ای چې خسړې وی او عزت نا کوي نو دې به د عزت منو د خسړې او د نیک سړی قدر به پیژني ګوره غازر والا سره د کانه قیمت نو هغه په تاله غازرې در نکړي ولې چې هغه د قیمت پیژندو نه نو ته ګیله مکوه د هر چانه او دا ټوکې مسخرې پیغمبرانو پورې هم شوي دي صحابه کرامو پورې هم شوي دي محترمو عرض مادې پورې کولو تاسو ته چې یو عالم یو علاقې ته الله جل شانه لیږي دې د پاره لیږي چې دې د هغه قوم اصلاح کوي الته د پوله پټې نشتا الته د جاګیر جیداد نشتا وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه ليبين لهم پیغمبر چې یو علاقې ته یو قوم د پاره خدای پاک نازلی او را لیږي او دغه انتخاب کوي او د دې د پاره کوي چې د خپل قوم اصلاح وکړي او د پیغمبر علیه السلام نه پس خود نبوت دروازه بند شو نبوت همیشه د پاره ختم شو بل نبی بن شیرات له د قیامت د شپې له پورې پیغمبر علیه السلام به هر جمعه په خطبه کې دا حدیث وی چې انا والساعت کهاتین انا والساعت کهاتین دا دوه ګوتې به داسې جوخت کړي ویل زه او قیامت دا سیول کدا دوه ګوتې چې څنګه جوخت دي مطلب زما او د قیامت ترمن بل سیز نشته دي چې زه لاړ شم د دنیا نه نو ما پسې چې به بل کم سیز راځي نو هغه به قیامت دي نو پیغمبر علیه السلام نه پس د قوم د اصلاح لپاره الله جل شانه د علماو انتخاب وکړو عالمان راضی د خپل قوم اصلاح کوي نو دین ازان ساتل پکار دی یو نیک سړی پسې یو بزرگ انسان پسې یو عالم پسې یو قاری پسې یو حافظ قران پسې داغه عزت پدی وجه کول چې دغه پزړه کې د الله جل شانه د دین علم پروت دی داغه احترام پدی وجه کول چې د پزړه کې او پسینه کې د الله کلام پروت دی او داغه عزت او احترام پدی وجه کول چې د پیغمبر په مصلی باندې الله ودرولې دی ګورا د بتاله وسان مثال درکم چې یو سړی د خپل کور د پاره اجرې د پاره نوکرونی شي کنه او یو میاشه غ نوکر تیر کیو د دغه نوکر خوخ نشي هغه کیسه یې بولټي به چټي بوله ورکی وي تنخواه دی والا اوزا نو دا الله دونه کمزورې شو چې د ایبونو نه ډک انسان راولي او پیغمبر په مصلی باندې به ودرې نه نو ایب خو هر چا کې شته دی په عالم کې به مې بي په قاری کې به مې بي مون خلق دا وایو دا اجیدا سي کوي دا تبلیغي دا سي کوي دا امیر سي ابدا سي کوي دا قاری سي ابدا سي کوي دا مولوي سي ابدا سي کوي دا بابا جی دا سي کوي دا جمعات کې خدمت هم کوي بانګون هم کوي او بار دادا کارونه کوي نو مونږ خلکو دا یو پوخ عادت ته چې مونږ ته بل ته نیسو اچرته مونږ دا ونه ویچار زه په خپل اساس نه کوم چرته مونږ ځان ته مخته شیشونه نیول چې زه په خپل اساس نه کوم دیو جنا علماء لیکلی دي تانوی صاحب هم لیکلی دي او محمود الحسن گنگوہی صاحب هم لیکلی دي چې کم سړی علماء پسې خبرې کوي قاریانو پسې حافظانو پسې خبرې کوي دیندارو خلکو پسې خبرې کوي دی چې څنګه وفات شي د مخ د قبلې نه اوړي د مخ به قبلې ته ټینګیږي نه خلک بوله په قبر کې او په لحد کې مخ راړي او مخ به واپس راګرځي دیو جنا محترمو د فتنو دور دی د فتنو اور لګېدلې هر طرف ته مونږ او تاسو د خپل ایمان حفاظت وکړو او د خپل دین حفاظت وکړو دا کوم مونږ او تاسو کو د دې حفاظت وکړو د دې حفاظت په پسنګ طریقه باندې کیږي لکه کور
پکور کې جولا دے جالي جوړي نو خلک برش وروړي د بازار نه پاغي صفا کی نو زړه ایمان خو بدی نه صفا کیږي زړه ایمان په دې صفا کیږي چې تب خپل خله په کنټرول کې ساتي خپل زړه او خپل نفس په کنټرول کې ساتي دا سه خبرونه په پریس کې چې با خبرو باندې ستا ایمان خرابيږي ایمان دې کمزوري کیږي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي بادروا بالاعمال الصالحه فتنا تاسو پنې کو عملونو کې جلدی وکي په کم وخت کې په هغه وخت کې چې کله فتنه راخوري شي فتنه بسنګ راځي ک قطع الليل للمسلم لکه دا شپه چې یک دم راخوري شي ماخام او تور تم شي تور تیار شي دغه څه پیغمبر فرمایي تیارې براشي او تاسو څه کوي وې دې ته خیال کوي چې یصبح الرجل مسلما مؤمنا ويمسي كافرا سار چې سړی را بسی دی به مسلمانی او ماخام چې دې خپل بسترې لراځي او د کیږي دی به کافر شوی ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا دې چې ماخام د کیږي دی به مسلمانی او چې سار را بسی دی به کافر شوی د اسلام نه بوتی دایر اسلام نه بخاری شوی د خلینه به یو دسی جمله وتی د قران بارکی د پیغمبر بارکی د الله بارکی د شاعر اسلام بارکی د بزرگانو بارکی د نیکانو په بارکی بلکې یو حدیث کې خرازی پیغمبر علی السلام حدیث قصی بیانای چې الله جل شانو فرمای من عادالی ولیا کوئی چاچه زما یو نیک سړی سره دشمنی وکړه فقط اذنته بالحرب وی الله اعلان کوي چې د سره زما د جنگ اعلان دی یو تاسو مونږ او تاسو دا دغه ورو د سود بارکه چې کوم سړی سودی معاملې کوي د سره د الله اعلان جنگ دی او یو حدیث دا دی چې پیغمبر علی السلام وی الله جل شانه په خپل فرمایي چې چا زما یو نیک بنده تنگ کو او هغه تکلیف ور ورسو هغه خپه کو هغه د ټینشن شکار کو هغه پریشان کو او هغه پسې شاته ټوکی مسخره وکړي نو دې بخپل نقصان کی دا د بل چا نقصان خو نشي کولې نو الله جل شانه دی زمونږ استادو ایمانونه سلامت کی زمونږ استادو دی خدای پاک د زمونږ د ایمانونو حفاظت فرمایي او الله جل شانه دی مونږ او تاسو د نفس او د شیطان د مکر او فریب نه اوساتی او اخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.